سلامونه خبری ساعت ته خراغلاس پنن سشنبه ده ده اوری یا حمل نولسمه او ده اپریل ومانیتا په پیل که هم ده خبرونو سطح کنید. هیواد که په کووید نولس ناروغه دخته کسانو اروسته شمیره روختی وزارتوی په کرونا دخته کسانو طول شمیر چلور سوا دروشته لا هم ده ناورین پیخیدو گواه شته. پا جیدی توگه توجه و نخی دا مرض به خدای نخواسته دیر خرابی و هرات که پا کرونا ده زینو داکترانو اخته کیدنه ده چوالس داکترانو پا گردون یو چلویخت روختهی کارکون که پا کووید نولس ناروغی اخته دی روختهی وضعیت خیاد شده. تعداد بیشتری از داکتر صاحبا در پرسنل خدماتی ما، پرسنل اداری ما و بخش نرسنگ ما ملوث به ویروس کرونا شدن. د مالی وزارت تجزیه په اړه د ولسمشر د فرمان نه لاسلیک کیدو ادعا د ولسمشر لومړی مرستیال وایي هغه خبره تش اوازه ده چې ولسمشر مالی وزارت په دریو ادارو ویشلی نورو چارواکو په زلونو د دې موضوع پخلی کړی و. صادر شده بود بالاخره فشارهای جامعه مدنی اعضای مجلس و شرکای بین المللی افغانستان سبب شد که رئیس جمهور تی یک فرمان و فرمان پس بگیره. د ارګ او سپیدار ترمنځ د ترنګلتیا او حل لپاره د هڅو دوام ځینې مخاور سیاستوال به راتلونکو ورځو کې بیا د ولسمشر غني او عبدالله عبدالله ترمنځ جرګه کیږي. او چین کې د کرونا وایروس وروستی حال وروستیو نږدې څلور میاشتو کې چین کې په لومړي ځل یوه شپه ورځ کې د کرونا له کبله څوک نه دی مړ شوی. خیر اغلی زه فواد اکبرزی. هیواد کې د کرونا وایروس مثبتې پیښې څلور سوه درویشت ته رسیدلی دي. د روغتیا وزیر د کووید نولس ناروغۍ په خپرېدو اندېښنه ښودلی او ویلي دي چې هیواد کې د کرونا له کبله د ناورین احتمال لا هم شته. افغانستان کې کرونا سره مبارزې باندې تر اوسه د روغتیا وزارت لخوا 15 میلیون ډالر او د ولسمشرۍ چارو ادارې لخوا 28 میلیون افغانۍ لګول شوي دي. د هرې ورځې په تېرېدو سره په افغانستان کې په کرونا ویروس د اخته کسانو شمیر زیاتیږي. د عامې روغتیا وزارت د اندېښنې په څرګندولو سره وایي په تېرو څلېرویشت ساعتونو کې د شپږ پنځوسو تازه مثبتو بېلګو په ثبتېدو سره په دغې ویروس د اخته کسانو شمیر څلور سوه درویشتونو ته ورسید. تاسې یو بل سره همکاري او موږ سره د موږ خبرې پیامونه ته په جدي توګه توجه ونه کوي دا مرض به خدای ناخواسته ډېر خرابي وکړي او خلک به ډیر رنجور شي دې مرض نه. تر اوسه په افغانستان کې په کرونا ویروس څوارلس اخته کسان مړه شوي او کابو شل تنه نور بیرته روغ شوي دي. له هرات او کابل وروسته کندهار د دغې ناروغۍ له امله زیات تلفات لري. حکومت وایي تر اوسه د عامې روغتیا وزارت لخوا 15 میلیون ډالر له کرونا ویروس سره د مبارزې لپاره لګول شوي دي. مسؤلیت به پس له دې په خپله وزارت محترم د ساعتامي دا مسؤلیت اخلي. اوه اویا میلیون ډالر افغانۍ موږ ته جلا سوي وي، موږ له هغه نه اوویشت میلیون افغانۍ مصرف کړي، څه تقریبا پنځوس میلیون افغانۍ موږ دغه صرفه جویي کړي، هغه هم نه ده مصرف کړي. هغه به موږ د وزارت مالیه نه خواهش وکړو چې هغه د وزارت ساعتامې ته ور انتقال کړي. حالت ایست که اگر غفلت کنیم جان بسیار نفرها از دست میره. دیگه از او لحاظ یک ذره جرأت هم کار است، یک ذره حمایت هم کار است. من منعیس یک وزیر و مسئول این تعهد میست که از پرسنل ما دهی قسمت که هم باید به شکل شفاف کار پیش ببرن. اخو ځینې کسان نیوکه کوي چې د دومره ډیرو پیسو له لګولو سره سره د کرونا ویروس د خپرېدو د مخنیوي لپاره بنسټیز کارونه نه دي شوي. پول زیاده که و بودجه زیادی که اختصاص یافته بود برای کمیته آگاهی دهی از ویروس کرونا، این پول در حال هدر رفته که دکتر ما در شفاخانه های هرات، در شفاخانه های کابل حتی به دلیل نبود ماسک و دستکش متاسفانه تهدید میشه و یک دو مورد جانهای خود از دست دادن. لابل خود ځینې سرچینې تولونیست ته تاییدوي چې د کابل د ټرافیک پولیسو یو چارواکی په کووید نولس ناروغۍ اخته دی، خو له بستر کېدو د ډډې کولو له امله یې د کورنۍ غړي او څو تنه نور په دغه ناروغۍ اخته کړي دي.
هرات کې یو څلوېښت تنه ډاکټران او نور روغتیایي کارکوونکي په کووید 19 ناروغۍ اخته دي. د هرات حوزوي روغتون مسؤولان وایي څوارلس متخصص ډاکټران هم په دغو یو څلوېښت کسانو کې دي. د هرات روغتیا ریاست وایي دغه ولایت کې د کووید 19 ناروغانو لپاره د ځانګړي روغتون درې تنه ډاکټرانو د کرونا وایروس نتیجه هم مثبته ده. د دغو ډاکټرانو او روغتیایي کارکوونکو وضعیت ښه یاد شوی دی. په تېرې یوه اونۍ کې د هرات د حوزوي روغتون 15 ډاکټران او روغتیایي کارکوونکي په کووید 19 ناروغۍ اخته شوي دي. د هرات د حوزوي روغتون مسؤلین وایي د دغه روغتون یو څلوېښت کارکوونکي چې ډاکټران، نرسان او اداري کارکوونکي پکې دي، په کووید 19 ناروغۍ اخته شوي دي. تعداد بیشتری از ډاکټر صاحبا و پرسونل خدماتی ما، پرسونل اداری ما و بخش نرسنگ ما ملوث به ویروس کرونا شدن، اما خوشبختانه که وضعیت همه کاملا خوبه و اینا وضعیت وخیمی ندارن. یو شمېر ډاکتران د کرونا ویروس د لا پراختیا په اړه اندېښنه لري. دوی د عامې روغتیا له وزارت غواړي د خوندیتوب لا زیات توکي د روغتیایي کارکوونکو په واک کې ورکړي. شفاخانه ها، مراکز درمانی، مراکز خدمات اتصالی، جایی که بیشترین تماس ما با این ویروس داریم و نیاز هست بیشتر وسایل و امکانات فراهم باشد. د هرات د عامې روغتیا ریاست د دغه ولایت په روغتیایي مرکزونو کې د کرونا ویروس په وړاندې د ډاکترانو د خوندیتوب په موخه د امکاناتو د کمښت ستونزه مني. ای که ما بتانیم تمام کارمندای صحی ما مجهز به پی پی کیت بسازیم، نظر به امکانات، نظر به بودجه و تدارکاتی که در سطح کلی مشکل ساز هست، متاسفانه که این چالش ها وجود داره و نمیشه که به اندازه کافی تمامی پرسنل مراکز سی افغانستان مجهز به پی پی کیت بشن که اینا عملا تمام نکات را رعایت بکنن. تیره اونه په هرات ولایت که په کووید 19 ناروغی د اخته روغتیایي کارکوونکو شمیر 14 تنه و، خو اوس دا شمیر 140 تنو ته رسیدلی دی. داسې حال کې چې دولتي چارواکو او په ځانګړې توګه مالیې وزارت د دغه وزارت تجزیې په اړه د ولسمشر محمد اشرف غني فرمان تایید کړی، خو اوس د ولسمشر لومړی مرستیال امرالله صالح وایي دا خبر جعلي او تشه اوازه ده. مالیه وزارت په زلونو ویلي چې د ولسمشر د فرمان پر بنسټ د دغه وزارت جوړښت کې تغییر راغلی او په درېو ادارو ویشل شوی. په وروستي ځل پرون د مالیې سرپرست او نوماند وزیر دا موضوع تایید کړه او ویویل ولسمشر غني د مالیې وزارت ویش په اړه خپل نظر بدل کړی. بل لور ولسمشر غني د قانون وزارت په اړه هم ورته فرمان صادر کړی. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د مالیې وزارت د تجزیې په هکله د ولسمشر غني د فرمان له بیرته اخیستو هرکلی کړی. خو د ولسمشر لومړی مرستیال امرالله صالح د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د هرکلی په ځواب کې وایي دا ډول فرمان هیڅ نه دی لاسلیک شوی. ښاغلي صالح ویلي راځئ د جعلي خبرونو په وړاندې په ګډه مبارزه وکړو. دا همغه فرمان دی چې ولسمشر د مالیې وزارت د تجزیې په اړه صادر کړی و، خو اوس ښاغلی صالح ظاهرا هغه سختګي بولي. ایشان با ما وعده کرده بودند که در یک شرایط خاص با ظروف و شرایطی که در اون زمان موجود بود ما فرمان در این رابطه صادر کرده بودیم، ولی به هیچ صورت این فرمان جنبه عملی پیدا نخواهد کرد. دغه فرمان د ننه په هیواد او بهر کې تون غبرګونونه راوپارول. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت مرستیال د دې فرمان صادرېدل د اندېښنې وړ وبلل او د امریکا د سولې انستیتوت دا د مالیې وزارت د لاسونو او پښو پرې کولو ته تشبیه کړ او د دغه فرمان د لغوه کېدو په شرط یې د مرستو د دوام غوښتنه وکړه، خو په هغه وخت کې هیڅ دولتي چارواکي د دې فرمان سموالی رد نه کړ. مسؤولین وزارت مالیه و هم مجلس افغانستان و هم ملت افغانستان دیدن و شنیدن که فرمان صادر شده دیگه، جای بحث نیست. در این فرمان صادر شده بود، بالاخره فشارهای جامعه مدنی، اعضای مجلس و شرکای بین المللی افغانستان سبب شد که رئیس جمهور تا یک فرمانی و فرمان پس بگیره. لدی سره په یه وخت د ولسمشر یو تازه فرمان ښیي چې د قانون د وزارت په هکله هم دې ته ورته تصمیم نیول شوی دی. د ولسمشر دغه فرمان له مخې ټاکل شوي د یوه معینیت په ګډون د نوموړي وزارت ځینې برخې په خپلواکو ادارو بدلې شي. وزارت نشي کولی خپله چې هم داوطلبي په خپله ترسره کړي، هم تفحص و اکتشاف وکړي، هم په خپله د خپل ځان نظارت وکړي، او هم هغه شرایط چې د اکتشاف لپاره یا د انکشاف لپاره ضروري دي هغه په خپله تطبیق. د دې لپاره د ادارو ایجادول یو حتمی امر و حکومت تلاش میکنن که همه منابع کشور منحصر به ارګ بسازند.
د دغه فرمان له مخې د قانون وزارت به د پالیسۍ جوړولو رول ولري او د قانون د تړونونو او عوایدو په برخه کې به د دې وزارت مسؤلیتونه د قانون د تنظیم خپلواکې ادارې ته وسپارل شي. د 5 سال یا 6 سال گذشته بخش صنایع استخراجی خود را تبدیل به یک لابراتوار آزمایش ایده های مختلف در قسمت حکومتداری بخش کردیم. لدی مخکې د ولسی جرګې یو شمېر غړو ویلي چې ولسمشر په دغه راز فرمانونو سره غواړي عاید لرونکې برخې د هر چوکاټ ته ولېږدوي. ځینې مخاور سیاستوال چې د ارګ او سپیدار ترمنځ د اختلاف حل لپاره منځګړتوب کوي په پام کې لري چې راتلونکو اونیو کې بیا هم له ولسمشر محمد اشرف غني او عبدالله عبدالله سره وویني. دغو منځګړو سیاستوالو ته نږدې کسان وایي له هغې وروسته چې ولسمشر غني د کابینې د غړو معرفي کول وځنډول، دواړو لوریو ورته د کړکېچ غوڅولو لپاره خپلې طرحې سپارلي دي. د محمد اشرف غنی او عبدالله ترمنځ د اختلافاتو له دوام سره په یو وخت د امریکا د بهرنیو چارو وزارت مرستیال یو ځل بیا ویلي چې په افغانستان کې شخصي مسایل او پروګرامونه د خلکو د سوکالۍ په پرتله ډېر مطرح کېږي. الیس ویلز ویلي امریکا له دغه وضعیته ستومانه او نهیلې شوې ده. ما همواره تفاهم را بر تقابل ترجیح دادیم، اما متاسفانه طرف دیگر با اقدامات یک جانبه و نسنجیده شده منجر به تشدید بحران شدن و تنش‌های سیاسی را افزایش دادن. تعیینات در کابینه و در حکومت متوقف شد تا ایست که مجال پیدا شود به خاطر یک اتمام حجت و مجال پیدا شود به خاطر صحبت‌های بیشتر و صحبت‌ها ادامه داره و امیدوار هستیم که به نتیجه هم برسد. لا بل خو یوش مر سیاستوالانو ته نږدې کسان چې غواړي د دغه کړکېچ لپاره حل لاره پیدا کړي د ستونزو د هواري په موخه د دواړو لوریو طرحې ارزوي. چهره های تصمیم گیرنده افغانستان همیش در برابر مردم افغانستان بسیار قد بلندی میکنند، اما وقتی که فشارها از بیرون بیاید بسیار عاجل تمکین میکنند و هر نوع انعطاف لازمی که ضروری باشه او را در برابر هدایات و دستورهایی که آمریکایی‌ها برشان میتن با او بیشتر مطیع هستن و بیشتر تمکین میکنن. اخوا د ولسی جرګې یو شمېر غړي وایي په اوسني وخت کې د کرونا ویروس له امله پر کړکېچن وضعیت سربیره افغانستان له سیاسي، امنیتي او اقتصادي کړکېچ سره مخامخ دی، او که سیاسي مشران له دغو ستونزو د وتلو لاره پیدا نه کړي خلک به لا زیات زیانمن شي. اگر حقیقتا اینها ادامه پیدا کنن یک فاجعه است. ما امیدوار هستم کسایی که غرق قدرت هستند و خواب خیالشان قدرت است اینها لحظه ای هم به خاطر مردم افغانستان فکر کنند. د محمد اشرف غنی او عبدالله عبدالله ترمنځ اختلافات د ولسمشر ټاکنو د پایلو له اعلان وروسته زیات شول، که څه هم ولسمشر غنی عبدالله عبدالله ته وړاندیز کړی چې د سولې بهیر مشري وکړي او همداراز د هغه ملاتړو ته به په کابینه کې 40% ځای ورکړي، خو عبدالله دا وړاندیز نه دی منلی او د اجرایي لومړي وزارت چوکۍ یا د ټاکنو د پایلو د لغوه کولو غوښتونکی دی. ارګ وایي طالب بندیان به له شرط پرته پرېنښودل شي او د بندیانو د پرېښودو بهیر وخت غواړي، اما اړیکو او ستراتیژیکو چارو کې د ولسمشر سلاکار د طالبانو د قطر سیاسي دفتر د وایند خبرو ته په غبرګون وایي د افغانستان حکومت د طالب بندیانو پرېښودو ته ژمن دی، خو د دواړو لوریو د بندیانو تبادله ارادې ته اړتیا لري. د طالبانو د قطر سیاسي دفتر وایند پر ټویټر لیکلي چې کابل کې موجوده تخنیکي ډلې د حکومت تخنیکي ډلې سره نورې غونډې نه کوي ځکه چې په وینا یې نتیجه نه لري. بعد از سال که چیسته ده پاسه ایوه اونه که چی ده طالبانو دره کسیز پلاوی ده طالب بندیانو ده خلاصون پر سرنگوالی ده چارنه او ده دولتی پاوزیانو لبندیانو سره ده تبادلی پمخه کابل تره غلی او ده حکمت ده تماس لدلی سره سلا مشوری کمی. پا قطر که طالبانو ده سیاسی دفتر ویان ده خپل تویتر پر پانه ده دو سلا مشورو ده بی پایلی که دو خبره کری او ویلی ده چی نور دوی ده بندیانو ده خوشکولو پا حکل ده حکمت لتخنیکی تیم سره بحثونه دروی زکه ده ناست بی پایلی دیم. دولت بانجویی کرده و زمان کوشی میکنه و در این حال امی مدت حکومت خود دوام میده. چندین بار گفته که یک پروسه صلح یک پروسه دراز است، یک سال و دو سال نمیشه. خو ولسمشر دفتر وایی د دواړو لوریو د بندیانو تبادله لا زیات وخت او د طالبانو ډلې لخوا متقابل عمل ته اړتیا لري. این پروسه دور و دراز است، وارخطایی دهش ضرورت نیست،
ای که گفته شود که در 10 روز زندانی ها رها شوند بدون قید و شرط رها شوند، طبعا که با او گونه نمیشه، ولی موقف ما واضح است که با کدام شرایط به چی گونه ای کار میکنیم. لدی مخکې له طالبانو سره د مرک چپلاوی وی غړي ویلی چې طالبانو د دغه ډلې د 15 لوړ پوړو غړو د خلاصون غوښتنه کړې، خو افغان حکومت د دغو طالب قماندانان خوشی کول رد کړي دي. دادن چک سفید بر طالبا یا بر هر گروه دیگه در جریان جنگ ای امو آلت که هر دو طرف در حالت برد برد قرار بگیره او را نفع میکنه، بیشتر به نفع طالبا تمام میشه، در حالی که انعطاف ضرورت است. دولت افغانستان باید انعطاف نشان بده، اما انعطاف در چوکات قوانین و با توجه به احترام به حقوق قربانی های جنگ باشد. ده حکومت لخوا د 15,000 طالب بندیان او د طالبانو له زندانونو د زرو دولتي ځواکونو د خوشي کولو بهیر باید د امریکا او طالبانو ترمنځ د سولې موافقې له لاسلیک وروسته د افغانانو ترمنځ خبرو د پیلیدو لپاره پیل شوي وای، خو د هغه څه له امله چې د حکومت شرطونه بلل کیږي تر اوسه دغه تبادله نه ده شوي. نور خبرونه له دمی وروسته. بیا هم ښه راغلاست. اوس هم له نړۍ وروستیو نږدې 4 میاشتو کې دا لومړی ځل ده چې چین کې یوه شپه ورځ کې د کرونا له کبله څوک نه دی مړ شوی. د چین چارواکو یوازې دومره ویلي چې له نورو هیوادونو چین ته ځینې چینایان ستانې شوي او په کووید-19 ناروغۍ اخته دي. بل لور د برېټانیا لومړی وزیر چې په کرونا وایروس اخته دی روغتون ته وړل شوی او جدي پام پرې کیږي. د برېټانیا چارواکي وایي لا تر اوسه بوریس جانسن ته د ساه اخیستو د وسیلې لګولو ارتیا نشته. چینایي چارواکو د سېشنبې په ورځ اعلان وکړ چې په تیرو 24 ساعتونو کې په دغه هېواد کې له کووید-19 ناروغۍ هیڅ یو کس نه دی مړ شوی. چین په نړۍ کې د کرونا ویروس د خپرېدو لومړنی مرکز و، خو اوس په دغه ویروس د ککړو کسانو د شمېر له پلوه په نړۍ کې شپږم هېواد دی. شینزنګ چېجن بینلي 32 لی په تیرو 24 ساعتونو کې 4 مثبت بیلګې ثبت شوي چې ټول له بهره راغلي دي. ډېری بیلګې په هیلوکچیانګ او کورني مغولستان کې دي. هیڅ تازه مړینه نه ده ثبت شوي. 12 شکمنې پیښې هم شته چې ټول له بهره وارد شوي دي. بوریس جانسن په نړۍ کې لومړنی مشر دی چې په کووید-19 ناروغۍ اخته شوی او د ځانګړې څارنې برخې ته لیږدول شوی دی. یو برطانوي ډاکټر وایي د هغه د بډوډو او زړه د فعال ساتلو او د خوراکي توکو د رسولو تر څنګ د برطانیې لومړی وزیر ښایي اکسیجن دستګاه ته هم اړتیا پیدا کړي. په اصل کې هڅه کوي چې د وینې د جریان پر مهال اکسیجن موجود وي او ناروغ آرام وي. که دا حالت د ناروغ له زغمه بهر وي، ښایي لا تخصصي وسایلو لکه فشار لرونکو ماسکونو ته مخه کړئ. خو که دا هم کار ونه کړي او د ناروغ وضعیت ښه نه وي، ښایي مصنوعي تنفس یعنې د تنفس دستګاه ته اړتیا پیدا شي. د ایران، اسپانیا، ایټالیا او امریکا په شان د نړۍ په نورو هیوادونو کې د کووید-19 ناروغانو شمیر زیات شوی دی، خو د اسپانیا او ایټالیا چارواکو د تیرو ورځو په پرتله په دغه ویروس د ککړو کسانو او قربانیانو د شمیر د کمښت خبر ورکړی دی. د نړۍ ځینو هیوادونو کې به د سهشنبې پر شپه سپوږمۍ تندر ونیسي. ښایي په دغه شپه کې سپوږمۍ ځمکې ته تر ټولو کم واټن کې شي. هغه مهال چې د چین ووهان ښار د کرونا وایروس له کبله قرنطین و، کروندګرو له هغو کسانو سره اړیکه نه لرله چې له دوی به یې کرنیز محصولات پیرل. اوس چې په ووهان کې وضعیت په ښه کېدو دی، عام خلک په خپله خوښه له کروندګرو کرنیز محصولات پیري. یو ځل بیا هم دمک بیا هم خراغلاست. اوس هم د اقتصاد برخه. مالی وزارت وایي حکومت چې سږني مالي کال لپاره د کومې اندازې عوایدو وړاندوینه کړې، شاوخوا 6.5 میلیارد افغانۍ به پکې کمی وي. د مالی وزارت د معلوماتو پر بنسټ هیواد کې د کرونا وایروس خپرېدو له کبله به د حکومت عواید 1.24 میلیارد افغانۍ شي. د روڼتیا څار بنسټ وایي د بودیجې د کمی نه د خلاصون لپاره باید د عوایدو راټولولو کې سمون راشي، د فساد پر وړاندې مبارزه وشي او د نړیوالو مرستې دي خپلې کړی شي. د مالی وزارت وایي په هیواد کې د کرونا ویروس په خپرېدو سره به دا وزارت د مالي کال تر پایه د دې وړتیا ولري چې یوازې 3.5% عواید راټول کړي.
اگر وضعیت بدتر میشه و ادامه تا آخر سال میکنه، پس تمام جمع‌آوری عواید ما در این سال به 132 میلیارد میرسه. در روان کال دی بودیجی پسند که در 218.9 میلیارد افغانی را تولول هدف تاکل شوی بون. پا دی سر با در روان کال دی بودیجی کسر سر پاس آتات یا میلیارد افغانی تا زیاد شیم. حکومت افغانستان قناعت جامعه جهانی را فراهم بکنه تا سطح کمک و کاهش پیدا نکنه و همچنان از طریق اصلاحات و مبارزه با فساد خصوصا در بخش گمرکات و عواید. از طرف دیگر مشکلات سیاسی است، مشکلاتی که باعث شد امریکا قطع کمک‌های 1 میلیارد دلاری خود در افغانستان اعلان بکنه و این باعث این میشه که ما از بودجه که دارین نتونین او چیزی که عاید باید حاصل شه عاید بکنیم. لابل خویق اقتصادی چارو کارپوهان وی باید کرونا ویروس پراختیا در روان کال دی عواید د حیفا و میل لپاره پلمه نشیم. این زمینه فساد بیشتر در ادارات به وجود بیاره و تحت نام کرونا و ویروس کرونا و شیوع بیشتر کرونا، از این جهت هم باید متوجه مسئولین باشن. در مالی وزارت شمیر علمه خیلی تر دوشنبه پوری دغه وزارت 55 میلیارد افغانی را طول کردیم. با دست حال که چی پا هم دی موده که در واید در طول اولو هدف 15.4 میلیارد افغانی اتکل شوی بو. یو زلبیه هم دمک. به هم خراغلاست ننګرهار کې د هوا په ګرمېدو سره د شاتو مچیو فارمونه زیات شوي. د دغو فارمونو ځینې پالونکي وایي ننګرهار د شاتو تولید لپاره مناسب ځای دی، خو د شاتو د پلور لپاره بازار نشته. د جلال آباد او تورخم په لویه لاره کې د شاتو د مچیو یو فارم دی. دلته د شاتو مچیو شاوخوا 400 صندوقونه کېښودل شوي دي. دوی دا مچۍ د بدخشان ولایت څخه ننګرهار ته د نارنج ګل لپاره راوړي دي. پل زحمت می وستلو او د دفتر منګه سره خطا اون وکړلو، تخنیکی او مالی مرسته کې منګه ورسولو. اوس په زمنګ الحمدلله دغه مچې په ټولو ولایتو کې منګه خپل سیزنو کې څرو. د شاتو د مچیو پالونکي وایي د شاتو کیفیت یې لوړ دی، خو د مناسب بازار نشتوالی نامنی د دوی په کارونو باندې بد اغیزه کړې ده. دوی له حکومت څخه غواړي چې په بازار موندنه کې دی ورسره مرسته وکړي. دلته مونږه دا مچۍ راوړي دي، د مالټې ته او د نارنج ته او د ښکلي ننګرهار او د ښکلي موسمونه دي، خو بس بارانونه دي اوس کنه، او زمونږه تولید چې وشي کنه، خو بس صرف مونږه یو مشکل لرو چې مونږه تجار نه لرو. هر طرف مو زنبورو رو مثلا ببریم نو امنیسته میترسیم، امنیت صحیح نیسته. اگه امنیت باشه مو د ای کار مثلا میتونیم شاید درست کنیم. په ننګرهار کې د شاتو د مچیو د ټولنې مسؤلان وایي تر اوسه پورې دوی آی سی او نړیوال سند نه لري، چې همدې عمله دوی نشي کولی د افغانستان شات بارنوي هیوادونو بازارونو ته ولیږي. سټنډر سرټیفیکیټ نه لرو تر څو موږ اوس په هغې باندې کار کوو. بعضې موسسات موږ سره په دې کې همکار دي تر څو موږ هغه سند تر څو واخلو او خپل شات خارج ته ولیږو. په دې اړه مو هڅه وکړه چې د ننګرهار د کرنې ریاست نظر واخلو، خو په دې کار بریالی نه شو. په ننګرهار کې د شاتو د مچیو نږدې 600 لوی او واړه فارمونه فعال دي، چې له دې ډلې 350 د ننګرهار د شاتو مچیو ټولنې سره رجسټر دي. د ننګرهار د شاتو مچیو په فارمونو کې له 200 څخه تر 300 ډوله د شاتو مچۍ شته، او په دغو فارمونو کې تر 4000 پورې کسانو ته د کار زمینه برابره شوې ده. او په پا پای کې هم د لوبو د برخې یو معلوماتي خبره. د افغانستان د موتای فدراسیون چې 1415 کال کې جوړ شوی، لوبغاړي ښې لاسته راوړنې لري. د موتای لوبې افغان ښځینه لوبغاړو په 2013 کال کې خپله لومړنۍ بهرنۍ سیالي وکړه، چې له هغه مهالۍ تر اوسه یو د سرو زرو، څلور د سپینو زرو او اووه د ژیړو مډالونه ګټلي. تر ټولو مهم بری د حافظې بهمنۍ و چې 2013 کال کې د آسیا په کچه سیالۍ کې د سپینو زرو مډال وګټه. له تاسو قدرمنو لیدونکو او له خپل ټولو همکارانو په مننې د نن لپاره خبری ساعت پای ته ورسېد. شپه مو په خیر، روغ اوسئ.